صاحب ته لږ رانږدې شه. نظم دی یتیم چې یتیمه ډېره موده کېږي په نظر کې مې یې یتیمه ډېره موده کېږي په نظر کې مې یې بلها مودې وشوې بچي یې درته ګورم زه ستا د شلېدلو جامو ذکر مې کتاب کې لوسته بلها مودې وشوې شلېدلې جامې هم وینمه چې ستا په سر باندې حالاتو بلې کړي لمبې نظر مې سیزي خو زه دغه لمبې هم وینمه چې ستا په سر باندې حالاتو بلې کړي لمبې نظر مې سیزي خو زه دغه لمبې هم وینمه زه ستا د خپو لاندې چپلو ته حیران یم چې زه ستا د خپو لاندې چپلو ته حیران یم چې بلها مودې وشوې زړې شوې خو بدلې نه شوې ته په بوجۍ کې د ډیران نه پلاستک ټولوې زه حق حیران یم په ما ولې لمبې بلې نه شوې تا دې د مور د دوایي دپاره ځان لوګی کو تا دې د خور د یو بنګړي دپاره ځان لوګی کو تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شوې او مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شوې او مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې او په شته کوټه کې په پردۍ کوټه کې ژوند تېروې په خپل وطن کې دې ځای نشته مهاجره لوی شوې تا د یارانو د بنډار نه هډو خوند وانغیست تا د یارانو د بنډار نه هډو خوند وانغیست د ماشوموالي د نازونو ناخبره لوی شوې او د وخت د ژرندې لاندې دل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د ژرندې لاندې دل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د جبر لاندې څه په یره یره لوی شوې د ستا د دومره مایوسۍ تپوس ته چا نه وکم ستا د دې لویې خاموشۍ تپوس ته چا نه وکم ستا د دې دومره بدبختۍ تپوس ته چا نه وکم ستا د دې ډېرې غریبۍ تپوس ته چا نه وکم د وخت حاکم څه عمر نه دی چې تپوس دې وکړي نه دا نظام دومره ژوندی دی چې افسوس دې وکړي مننه د کلي خلک د جومات نه تا په دې وباسي د کلي خلک د جومات نه تا په دې وباسي چې ته خیرن یې ستا جامې بلها په خټو څښاوي هسې نه پاک جومات ګنده کې بل فساد جوړ کې ته به نه وایې ځان له څنګه بل جومات جوړ کې هسې نه پاک جومات ګنده کې بل فساد جوړ کې ته به نه وایې ځان له څنګه بل جومات جوړ کې ما اورېدلي جوماتونه د الله کورونه خو خدای ستا په دې کورونو کې اختیار د چا دی دا ظلم څوک کوي دا دومره ظلم کار د چا دی او د کلي خلک د جومات نه ګوله تا وباسي او قسم په خدای دی دغه ظلم رانه سا وباسي ته مننه ته په پردو جامو کې ګرانه اخترونه کوي ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوي هغه جامې چې په خیرات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې په زکات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې د بل چا د اغوستلو نه وي هغه جامې چې د بل چا د قبلولو نه وي ته په هغو جامو کې ګرانه اخترونه کوي ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوي ته په هغو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي ته په زړو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي ته په پردو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي هلته یو تور شانتي هلک درته څه داسې وایي د کونډې زویه ته خبر یې چې دا تا اغوستي دغه جامې اول زما وې مور مې تاله درکړې د ده همزولي په خندا شي درته داسې وایي د کونډې زویه په پردو جامو دې تن پټ کړی ته ورته غلی شان مسکې شي ورته داسې وایي د خدای تقسیم دی چاله څه او چاله څه ورکوي ماله یې تن راکړی تاله یې جامې درکړي مننه ته ورته غلی شان مسکې شي ورته داسې وایي د خدای تقسیم دی چاله څه او چاله څه ورکوي ماله یې تن راکړی تاله یې جامې درکړي ته هر سحر د سړک غاړې ته ولاړ یې ګورې ته هر سحر د سړک غاړې ته ولاړ یې ګورې چې ماشومان اسکول ته ځي تا ورته غریب ونیسي ته بیا خیرنه لمن پورته کړې او مخ له یوسې ما اورېدلي دي چې مخ د خدای د نوره جوړ وي ته بیا خیرنه لمن پورته کړې او مخ له یوسې ما اورېدلي دي چې مخ د خدای د نوره جوړ وي ته په خیرنه لمن هغه اوښکې پاکې کړي چې کمې په نور باندې روانې وي او چغې وهي تا غریب نیولي سلګۍ ونیسي په مخه لاړ شي د کلي غټ ډیران ته ځان رسوي بیړه کوي هلته چې ورسې بوجۍ خوره کې کینې ورته او په چغو سر شي په جړا شي دا غوښتنې کوي ته په واړه خوله د الله نه دا پوښتنې کوي ربه د پلار قاتلان نه یادوم وي دي خیر دی ربه د پلار قاتلان نه یادوم وي دي خیر دی هغوی له تا نجات ورکړی زه یې هم بخمه د زورورو سره نه کیږي څه نه وایمه د زناورو سره نه کیږي څه نه وایمه د ستمګرو سره نه کیږي څه نه وایمه او خدایه د زغرو سره نه کیږي څه نه وایمه توده دې نه وي که توده مې په نصیب کې نه وي توده دې نه وي که توده مې په نصیب کې نه وي خدایه سړه ډوډۍ خو راکړه زه د ولږ یم رمه ما اورېدلي دي د رزق وعده تا کړې ده او که نه چا هسې دا په ما پورې خندا کړې ده زه دا منمه چې محنت دې ورله شرطي ښو دی زه دا منمه چې محنت دې ورله شرطي ښو دی خو خدایه زه څومره محنت کوم ته مې وینې زما همزولي شهزادګان دي هډو غم نه لري زه در په در یم نهر یم نهره ګرځمه هغوی په سره غرمه کې ښه خواږه خوبونه کوي زه په ډوډۍ پسې روان یم بهر ګرځمه هغوی د ژوند د ضروریاتو نه خبره ګرځي د پلار د سوري لاندې ګرځي بې خطره ګرځي زه چې ماښام په لاستیک خرڅ کړم نو دومره وشي
زه چې ماښام په لاسټک خرڅ کړم نو دومره وشي مور مې ناجوړه د هغې له پې ګولۍ واخلم زړه خو مې غواړي چې مې خور له پې والۍ واخلم ژړا له راغلم مېرمن د غریبۍ واخلم څه به خوندونه زه د دې ستړې ځوانۍ واخلم بیا مې د خېټې غم را واخلي کاسګۍ واخلم زه مې اجازه مې د خورکۍ او مورکۍ واخلم په دروازه کې چې وزم نو سلګۍ واخلم خدایه د کوم ظالم د لاس نه مې مرۍ واخلم مننه په دروازه کې چې وزم نو سلګۍ واخلم خدایه د کم ظالم د لاس نه مې مرۍ واخلم په چم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم د غم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم یو څوک یې راکړي خو یو څوک راته خبرې وکړي هغه خبرې چې تر اوسه یې زاورمه خو نه مې منلي نه یې بل چاته کولی شمه د هغه برکلي ښایسته جینۍ دې نه لویږي د هغه برکلي ښایسته جینۍ دې نه لویږي دغه دې مړه شي دا سپېره جینۍ دې نه لویږي ما اورېدلي دي د دغه جینۍ پلار مړ دی او په سر یې سوری د چینار نشته چینار مړ دی وړوکی ورور یې اوس د دغې د ساتلو نه دی د مور صحت یې اوس د لوښو د وینځلو نه دی هسې نه دغه جینۍ وږي شي او دلته راشي دلته ډوډۍ نشته دی هسې نه خوراک د چا شي په سپین بدن یې څوک خاپونه د خانۍ پرېږدي او هسې نه څوک ورباندې نښې د ځوانۍ پرېږدي د سپین مننه په سپین بدن یې څوک خاپونه د خانۍ پرېږدي او هسې نه څوک ورباندې نښې د ځوانۍ پرېږدي دلته بلها زناور اوسي د انسان جامه کې دلته اشنا زناور اوسي د انسان جامه کې دانشه وخت او خلک تیز دی بلها مخکې لاړل دانشه وخت او خلک تیز دی بلها مخکې لاړل زه لا تر اوسه د یتیم په دغه سوال ژاړمه چې په وړه خوله یې د لوی الله نه داسې کاوه خالقه خدایه دا د کم جرم سزا راکوي خالقه خدایه دا د کم جرم سزا خدای